سلامونه او نیکی هیله خوگو او زرات راتیرو لیدونکو او خوگو مینوالو هیله ده چې په خیر او خوشحالی سره ورځ یې شپې در باندې تیریږي او تاسو به خوشحاله یاستئ. نو تاسو ګورئ دا ویډیو په پښتو آنلاین زده کړه یوټیوب چینل باندې. نو نن زه تاسو ته درښایم په دې ویډیو کې چې څنګه کولی شو موږ له انټرنیټ څخه ساده موبایلو ته زنګ وکړو، هغه هم داسې چې کوم هیواد موږ پر زړه کې خوښ شو، مثلا خوند یې راکړ، د هغې هیواد لمبر څخه موږ شخصي شمارې ته زنګ وکړو، هغه هم پرې کومه خرچه راباندې رانه شي. نو تاسو که غواړئ چې دا طریقه مکمل زده کړئ نو زمونږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او همداشان دغه ویډیو لایک کړئ. نو زمونږ د یوټیوب چینل پیدا کولو لپاره یوټیوب ته داخل شئ. کله چې داخل شوئ یوټیوب کې نو رابه شئ، سرچ کې به ورته ولیکئ آنلاین پښتو زده کړه، پښتو آنلاین زده کړه. دا مو چې کله ولیکل دا به تاسو سرچ کړئ، ګورئ لومړی سر کې زمونږ یوټیوب چینل راغی، دا به تاسو کلیک کړئ. کله مو چې دغه چینل تاسو کلیک کړ تر هغې وروسته به تاسو راشئ دلته د سبسکرایب په سور خط باندې لیکل شوي دي، دغه به کلیک کړئ. هغې نه وروسته به تاسو راشئ دغه بیل نشان یا د ګنډې نشان به تاسو کلیک کړئ. د دې په خاطر که چېرته دغه نشان تاسو کلیک کړ نو موږ چې کله ویډیو خپل یوټیوب چینل ته اپلوډ کوو تاسو ته به نوټیفیکیشن درځي چې پلانکي چینل د دې په باره کې ویډیو اپلوډ کړې ده. او که چېرته هغې ویډیو خوند درکړ نو تاسو بیا هغه وګورئ، او که خوند یې در نه کړ نو ورنه تیر شئ. نو دا زمونږ یوټیوب چینل دی، نوی هغه پخوانی چینل چې و تقریبا یو شپږ اووه زره سبسکرایب یې درلودل، هغه د ځینو مشکلاتو له امله ډیسیبل شو، ختم شو. نو دغه زمونږ نوی چینل دی، تاسو سره یو ځای شئ. نو تاسو ته به موږ هره ورځ ویډیوګانې اپلوډوو، زیاتې ویډیوګانې اپلوډ کیږي، زیاتې ویډیوګانې اپلوډ شوي دي، تاسو کولی شئ وګورئ زمونږ یوټیوب چینل کې. نو دغه یوه ویډیو ده، یو داسې کوډ دی چې بیخي زبردست کوډ دی چې هغه موبایل ته تاسو داخل کړئ نو تاسو به مکمل معلومات ترلاسه کړئ. او بل سامسونګ کمپنۍ غواړي چې یو جالب موبایل نندارې ته وړاندې کړي یا بازار ته، او همداشان په ځان پسې د جنکیو کترونه جوړ کړئ. دا هم ډېر عجیبه ویډیو ده، دا هم وګورئ که چا نه وي کتلې او که چا کتلې وي هغې خو اوس هم کتلې ده. نو دا زمونږ یوټیوب چینل دی، تاسو سبسکرایب کړئ او ورسره یو ځای شئ. اوس نو راځو طریقه ښایو چې څنګه کولی شو موږ له انټرنیټ څخه ساده موبایل ته وړیا زنګ وکړو، او کوم هیواد نمبر مو چې خوښ شوی وي، مثلا زه غواړم چې زه دلته په افغانستان کې بل افغاني یا افغاني شبکې نمبر ته زنګ وکړم خو هغې ته نمبر ښکاره شي د امریکې نمبر ښکاره شي، نو زه اوس دغه طریقه درته ښایم. نو دا زمونږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، او که چېرته دا ویډیو مو خوښه شوه نو ضرور لایک ورکړئ، او که ډیره مو خوښه شوه او کوم وړاندیز لرئ او همداشان د کوم جالب معلومات وي، مثلا د هغې باره کې معلومات غواړئ، تاسو ته مشکل وي، نو تاسو لور پر موږ ته لاندې کمنټ کې ولیکئ، د هغې باره کې به زه تاسو ته ویډیو انشاءالله جوړه کړم. نو اوس طریقه درته ښایم، تاسو به راشئ پلی سټور ته. کله چې پلی سټور ته راغلئ نو دلته به ولیکئ اس آی اف وبخیر ډبلیو اف نو کله مو چې سویفت کال دلته ولیکل دا به سرچ کړئ. ګورئ دا سافټویر ګورئ ما انسټال کړی دی یا راخیستی مو دی او اکاونټ مې پکې جوړ کړی دی. نو تاسو به دغه سافټویر انسټال کړئ. اوس به نو راشئ سافټویر ته، سافټویر به خلاص کړئ. ګوره زه دغه سافټویر کې 1,02,390 کریډیټ لرم، زه اوس غواړم خپل نمبر ته زنګ ووهم. ښه، نو اوس زه زنګ کوم.
زنګ راغی زه اوس تاسو ته ښایم ګورئ ګورې زما نمبر ته له امریکې نه زنګ راغی نو دغه سافټویر د جوړولو طریقه زه اوس درته ښایم چې څنګه دغه سافټویر موږ خپل موبایل کې ترمیمولی یا جوړولی شو نو زه لږه اوټ کیږم اوس راځو پروګرام ته نه پوهېږم څنګه نشو لګوټ ښه نو دلته ګورئ چې تاسو کله انسټال کړئ دا ډول اپشن درته راځي نو دلته یو ځای غواړئ تاسو نوملیکنه د فیسبوک په واسطه ورسره وکړئ نو دغه غوره طریقه ده ځکه نو فیسبوک نه چې تاسو ورسره وصل شئ هغه تاسو لپاره په دې غوره طریقه ده یا ښه خبره ده تاسو هر وخت ورسره کنیکټ کیدای شئ او بل دی موبایل شماره ده نو موبایل شماره کې ځینې کله کله وخت مشکل پیښیږي میسیج ورته نه راځي نو زه موبایل شماره باندې ورسره کنیکټ کیږم خو ګورم چې کار کوي او که نه اویلیبل دی یا نه دغه کار نه ورکوي موبایل شماره نو تاسو مجبور یې چې د فیسبوک واسطه ورسره کنیکټ شئ نو هلته زه فیسبوک نه چې ورسره کنیکټ شم هغه سمه ده زه خپل آی ډي لګاوټ کوم او په بل آی ډي ورته راځم دا زما د فیسبوک اکاونټ دی نو دا زه لګاوټ کوم بل اکاونټ ورته خلاصوم په هغې ورته راځم ښه ما نوی اکاونټ خلاص کړه د فیسبوک اوسې زه دغه سافټویر ورسره وصل کوم رابشئ سین اپ ویت فیسبوک ته به راشئ کلیک به وکړئ نو ما نوی فیسبوک ورسره کنیکټ کړ دغه دی رجستر شو ورسره اوس دلته تاسو نه شماره غواړي دلته تاسو نه شماره غواړي تاسو مثلا غواړئ چې دا ډول شماره پکې جوړه کړئ چاته زنګ راشي کوم هیواد دوی ورته ښه راشي مثلا زه غواړم چې چاته زه زنګ وکړم هغې ته دا ښه راشي ترکیه ده ورته ښکاره شي مثلا دغه نفر خو والا په رښتیا ترکیه ته تللی دی نو ترکیه به وګورو چې چیرته ده شته ده یا نه ښه دغه دی ترکیه ترکیه زه ورته انتخابوم دلته شماره ورکوم نو تاسو مجبور یئ چې د ترکیه کوډ پیدا کړئ نو هلته د ترکیه د کومه داخلي شبکې دي لکه مثلا افغانستان کې روشن 0999 دی افغان سیم همداشان MTN همداشان نور خو دغه ترکیه کوډ خو دی شته که ماته پته لګیږي نو زه به ورته USA یا امریکا نو کوډ پیدا کولو لپاره به ورشو تاسو کولی شئ له ګوګل نه هم ګټه واخلئ هلته ترکیه کوډ ورکوي هغه درته اړوي هغه تاسو خپله به یې پسې وګورئ مثلا پاکستان ورته لیکم پاکستان خو 300 کوډ دی هغې پته درته شته ده نو دغه د پاکستان زه ورته انتخابوم پاکستان کې ورته لیکم 333 کوډ دی فکر کوم کومه شبکه ښې ده 1 2 3 4 5 6 د دی کوډ وي نو زه اوس لوګن کلیک کوم دغه دی کوډ راغی دغه دی اوس وصل شه نو زه چې چاته زنګ ورڅخه کوم د سافټویر څخه هغې ته به د پاکستان شماره ښکاره کوي نو زه لرم 15000 کریډیټ یې راکړ ماته پری او همداشان تاسو اوس غواړئ کریډیټ ترلاسه کړئ پکې نو کریډیټ ترلاسه کولو لپاره ګورئ نو دلته د وطنامې ته به راشئ یا انویټیشن فکر کوم نو دلته به تاسو انویټ پرنټ باندې کلیک وکړئ
دلته در ترازی یو څو مثلا دغه که تاسو چرته دغه لینک شیر کړ، هر کس چې دغه ډاونلوډوي نو تاسو ته 2000 کریډیټ راځي. نو که تاسو فیسبوک کې غواړئ چې شیر کړئ، هلته چا کلیک وکړ د سافټویر ډاونلوډ کړه، اکاونټ یې پکې جوړ کړ، 2000 کریډیټ درته راځي. همداسان ټویټر، واټساپ، همداشان دغه ځای کې تاسو لینک کپی کوئ، بل چاته شخصي استوئ، نو دغه طریقه ده د انویټیشن یا انوایټ پرنټ چې تاسو دعوت کوئ ورته ملګري، نو په هر دعوت باندې تاسو ته راځي 2000 کریډیټ. اوس زه زنګ کوم، خپل شمارې ته زنګ کوم، اوس ګورو چې ماته کوم ځای شماره ښایي، کومه شماره چې هلته ما داخله کړه هغه شماره به ماته ښایي. اوس ګورئ موبایل کمرا خلاصه کړم چې تاسو یې نو دغه و هغه شمره راغله. نه فکر نه کوم چې تاسو پرې پوه شئ په دغه شمره وګورئ، ځکه چې کمرې نه اخیسته روغه. همدغه یې طریقه ده. نو دغه انوایر باندې تاسو ته 2000 کریډیټ راځي. نو دا یې طریقه وه. او بیا هر وخت مثلا زه غواړم هغه پخوانی اکاونټ ته داخل شم، هغه پخوانی اکاونټ ته بیا چې داخل شي هغه پیسې پاتې کیږي. مثلا دا اکاونټ کې ما سره 15110 کریډیټ دی. نو تاسو کولی شئ د هیواد او یا هم دا شان د نړۍ هر ګور ته زنګ وکړئ. مثلا دلته چې راغلئ تاسو دا ځای کې هغې هیواد ورته انتخاب کوئ، مثلا افغانستان ته زنګ کوئ، نو دلته شمره داخله کړه. مثلا زما بل شمارې ته مثلا زنګ کوم. ګورئ ماته زنګ راغی هغه پاکستان شمارې څخه. نو دغه طریقه وه. تاسو کولی شئ په دې سره د نړۍ هر هیواد چې تاسو خوښ وي د هغې هیواد د شبکې څخه خپل ملګري ته زنګ وکړئ. نو ورته وایئ چې زه خو لاړ یم، مثلا ترکیه کې یم یا پاکستان کې یم یا بل ځای کې یم، نو ښه صفا غږم لري او کریډیټ ډیر په اسانۍ سره اخیستل کیږي. زما که چېرته سافټویر پیدا نه شو کړی نو زما فیسبوک ایډی ته راشئ، هلته مو دغې لینک اصل اچولی دی، هغې باندې کلیک وکړئ. نو بیا چې ستاسو پر وړاندې راځم او د تر څنګ نور ښایسته معلومات تاسو پر وړاندې در خپروم. نو تر هغې زمونږ پښتو آنلاین زده کړه یوټیوب چینل سبسکرایب در څخه هیر نشي. تر بیا ښې چارې، ښه وختونه، د الله په امان.